نن مو هلی پر کېږي ارمانونو ته رسېږو خدایا ستا کوي رضانو جهانونو ته رسېږو نن مو هلی پر کېږي ارمانونو ته رسېږو خدایا ستا کوي رضانو جهانونو ته رسېږي هر موجود به پرې شاهد وي چې اوربند خبرې کېږي د رقیب غماد لکسته کمربند خبرې کېږي غرونه واړه پرې ګوا دي هر سړی درته لګی دی په دې خاوره د افغان کې هر بچه در تلگه ده هر یو کور پا هر یو ځای کې هر مور لاس پا دعا ده لپا کڑی لاسونا هر خور لاس پا دعا ده ده بابا ده مونی غد ده ده لیلا ده مینی غد ده او زما ده مینی غد ده بس هر چا ده مینی غد ده ربا سولک ده کائما چه پنورونو ترسیگو خدای استاک و رضانو جهانونو ترسیگو په هر خوا د تکبیرونه د سمون جرګې جوړېږي لر او بر نامه یوه ده د پښتون جرګې جوړېږي د اټک خبر به نه وي د پاټک خبر به نه وي د کابل او پېښور به پکې ټک خبر به نه وي پکې کرښې به شي ختمې فاصلې به شي رالنډې ورورولۍ ژوند به شروع شي خاطرې به شي رالنډې له پامیره تر شمشاده لوړ خیالونو ته رسېږو خدای ستا کوي رضانو جهانونو ته رسېږو د منظور پښتون غورځنګه زما ځان درنه لوګیا شه ارادې مو د غښتلې ټول جهان درنه لوګیا شه لر او بر مو سره یو کړه دښمنان مو په ګوندو شوه سم او غر مو سره یو کړه د بېلتون کرښې به نه وي شوه هر خوا درته حیرانه زنځیرونه مو ورمات کړه شوه دنیا درته حیرانه موږ بچی د احمد خان یو مونږ هر میدان ګټلی د خوشحال د تورې شرنګ یو هر دښمن سر مو وهلی د علي وزیر ناره ده لیوني به یې راکاږو ویرسۍ به یې په غاړه لکستي به یې راکاږو د علي وزیر ناره ده لیوني به یې راکاږو ویرسۍ به یې په غاړه لکستي به یې راکاږو چې څو سا مو په وجود وي هر خاین به دلته سر خوري یا به تښتې له میدانه یا ګزار به د خنجر خوري یو افغان چغې وهو به پسې غرونو ته رسېږو خدایه ستا کوي رضانو جهانونو ته رسېږو موږ شمله د میرویس خان یو موږ غیرت کام ته راوړی موږ مینه د ویشلې موږ الفت کام ته راوړی موږ لښکر د شاه غازي یو سره یو موټی روان یو هم په دښتو هم په غرو کې نه په سر او نه په ځان یو د باچا خان تن وجود یو د حمزه د غزل تال یو یا د تل ورباندې ویاړه د حمید د کلام خیال یو چې لوستل مو تاریخونه تاریخونو ته رسېږو خدایه ستا کوي رضانو جهانونو ته رسېږو.